ولی ملک شو دې خورش تما ته دوه یا چې تمہاری کې کوزه ملک نه خدای دې نه کی تاسو ملکانه نه یی نو زمانه به مخ سنگ روان نه تاسو ته کوم مخ روان به کده ګوپی دې سر پر تاو کړی وی نو خلک دې پښتو ګوري ملک شه کنه دا خبر پیدا مې مسلمیا ماشاءالله صح کلم پرس با ټینګړو مرچ کی سوره کولی بسل وشو لري صح کلم ته خیر انشاء الله ډیره درست شه پیسې ګټم ها ملک صاحب راخیږي زمو پیسې څه مطلب نو مطلب دا چې با ټینګړو خطرو شو کې په منډه کې خرڅ ها ها انګر پرس دی د دین تیلو باسي ملک صاحب نو په خوده په اورګه په خپل اخري املاکا د بیز دی د انګور سکو ناټی جوړ شي ماشاءالله مې څه خو دا مخسر ختم شو ته ته دا پته نه چې دا زما د کلی مشر دی خپل خبرې کوم په خیر خپل خبرې خو به د خپل زینو زی دا ډیران نه خو نه ملک صاحب دا ډیران نه ذکر وشي ډیران تاسو غردوي خو بې ځایه غردوي تا چې ته په موږ باندې چې ته خرچه کړل چې ته پوج در کې مله ټوک په ملتي کا خو نه کوله اے نمک مردار ما دا نسمن سړی ولې نه ملداري دا لپی جندلی که تو په دبا اندی دا خپل ټول تن من هر څوک لري کنه خودي بیا مو یې ملک صاحب یې سمونه ملک صاحب خپه کیږه من نسمن سړی زکه نه خکیږي چې دې دې سپکوډو ټولا خودي چې دایا دې ته دو نو خدای به ورس خو کول او دا سپک دې چا دی نو بس ملک صاحب واسي می تاسو دغه مینه دی وی اے دا غه مثل شو کنه وی سمندر را پاسي وغوشي وی روانو نور غوشي پر تاسو پزما ک باندې تاسو وته کتل خو زمګرو د وپر پاس روانې هر ورا او ته ولې وی د وپر پاس روانې او ګور منداري پزما ک باندې درنه سوې وای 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 ویس په کوټو ته سره وګر دې دا نو دا شیرانه جوړ شو د وپر پاس روانې نو سپک د زګه شمه چې تاسو سپک کوټو ته سره مروزګار شو ملک صاحب خپکی ګما دا خنجر بد یو وس پرې ذکر خخیږي هم کلی د بل نوی ملکم راغلی دی پروا مکه واو یو خبره تا کومه یو دې مې پدې کلی باندې راځه هغه کنه پدې خلکو باندې دا سمونه وګورو دا سکه وای په شاګرد باندې لا سوچته یا راستا مله کنه دا خو قاغه مله لا هیڅ څنګه کیږي او تاسو کوم ځای تا وکم چې شر در وایي بچے ملک صاحب حاضر یم حاضر یم دتا ها یو پجی خل په دماغ کم دی ورو دا و د د ور فلو بیل فل بوزی ټیک ټاک بیل فل راضا دا خبرې زنګ بل ملک سوک دی بل ملک کلی ترا غلی کړم بل کده عمران خان ریوزی ترا خلک داسې په جمع ور رواني ډیر دایا ملک دی او دا ما په پته دی لګی کی دی شي چې او دا نو په واپس در کما یو ور د داسې زړه ور ما بالکل ستاسو یو ته او یو غنې نه هغه هغه یره خو په هغه د اس په شان چې ټک ټک دا زنه یره ملک دا هغه خان تحصیل یادوم یو هغه نه مقبول دار یو ته د تاسو خو په شرمونو شرم او تر هغه زما په ذهن نه بل ملک خبره واچو چې دا دې سو کو نه وټه شو لري نو سو ډایرکټ تیار ملک راغی ها وټو نه موټو نه پکې نشه خدای پاک چې چالي عزت ورکې کنه نه هغه پوټو نه نه دا لکه د عمران خان ولا خدای پاک ټو مې عزت ورکړي اے تما تسیم لال لا یاد بار بار پکلار کینا کا ابیال خلک تر ازا درې قسمه خو یې دا پختولې دل ته پنجابی شوی او دای دی نور دغه ته چرو ګورم نو بس مړ بلوچی شوی ازا نو چې شکر با سچې د سر ټوپک ماری جو کوم خدای شته کو تاله سو خپلم راځي د چې مړ شي چې لانګې زی چې دا ګرو ما ته پتر ما داسې غلط کار نه نکړي دا خو صرف اسا کا پرمینټي غا صرف هغه شوق پورا کوم ازا کړه ته مکه ما او دې بخیر کې وبم نیمې نیمې خپل ځان تاسو لارې پکې نه فریخې پر بالا چې دا ولې وخینی نه لار نه هغه یو ها وزې پدې ها ملک صاحب کان یار پرس خو د کمال چې خو لارې پکې نه فریخې لارې بالکل نه فریخې شیر شیر زوم دې تر رانا زوم دادا دادا یا رانا پکې را دې څه وو کیر مر پرس کی کوې تا نو ته دا وو دې چا او هو هو نم پدې خال کې می دې حشتان نه پرس پدې پټي کې ولیدل ما په خپل ځ دې زیات هم دیدل ها والله چا غيوه کې به خيتا پرې و غمرې دي ولا پښم ګولا چې دا بو سالا دې خاصه کړه کنه نو نيستي به دې غوسه کې خګنه او څوس په غاګ سټې مې راځي او خپل پاکو څنګه غاګ راولیو دا قانون مطابق او دې ځکه چې نه وته پوسو کې اوه دې خواشه یو خو دې نړۍ ته ما دا ولا ما دغه ما جيو پټال چوریا دلې مشه یو په هغه لاس ته ورکا لاس نه کا کومه او سره کېدا را چې وای ځان چې جان ور پر د چا دی دا د ملک سلطان خان دی جی د په قلال نه مجا حاجی خا وای دا ته ملک نه کا وته نسړی جیم هه وترېګا بس ملک سما پړو بي زلولې دی کنه جیو
جدي کوئی ملک مو سنگ چی دانور پرس پنور پشی تاوی کی کنا ها نزه وان چی کی دا خلق پ ما پشی بتاوی اغا سنگا وای دی کی نی ملک جوړ شم تا پتن لگی نج کنا ما ته پتہ نی چې تلا نی ملک یو ما ملک ته اعلان نو کړی اعلان نو بلانې کړی کړی وجو کنا په وخت اعلان نو کړی و ها پرکړه نامو باسا چپ دا کو څه ستا کار دی ها یا څه کار دی کنا څه کار کې زوجی زمیدار مو دی بوساری تا ولاړې ما اب شالا خاصه کاو نیو چې ما لا راولې گا وکړې تا ها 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 نیو لا راولې گا ها نیو ته لا راولې گا خدایا پاکا ټول کار خواري مزدوري مو کړل او اوس په نیمه دی ملک لوړم یو وزا خیر دی الله به خیر کړي خدایا پاکا په دې سوچ کې ما چې سر دې اوتري او را پیدا نشو خو سپرې نظری وکا او راشه چې وکړې راوړې السلام علیکم کاکا وعلیکم السلام علی او جیرانه ما ناشی ولاریو دا ناشی ما چونه خودی در لمخا ولک در غفا نو خبره تا کوم دا سوک دی ما تا خو پتا نیک دا سوک دی زه خو تی نیم خبر نو زبه پتا ولگی وی در در لم دادی ها حزل لای بشو السلام علیکم ملک سیب را غی خدایا پاکا يا سلام جواب يا نيكو السلام عليكم وعليكم السلام زد دي كل نين ملكيم او زماد على نا بغير پټو جن روز او کوي بهنا چلا سکادي ابا کی گمو زمون ملک کم دین او ملک سلطان ها ډیر خسړې نه په ملک سلطان ملي یا خپل تاسو کی خو دی او راځم پته باندې اوري کی زه یوم تا دنیا په هیڅ کوم غوته ما په کسب غری کې ما به بشاته غری او خلکو ته وې دا هغه ملک دی څه ورته ولا دا ولا په دې باندې کله نه چولې ولا دا ولا او خوړه او نن په تاسو کا ستا شورا دا نو دې دې له خورا کا دا خو دې ظالما نو چې دې رم در کم ته نه مړی نه مړی کی نه کنه مړی کی نه پیا پسو مالا مرزا تعالی کوم کوم زه پسو او بس ملک صاحب تاسو وګورئ کی موجود دي څنګه ماري دي درزو دا شوملی یا یو دا یا دې سپرې دی سره سپرې دی کومه لا یو خو سپرې دا او دا به شومله دره دا یا پاکا کاکا دا شکار کوم چې په سوجې ته په سوجې زوره زو دا په دغه دې پته جو دې دې خبریا دې نه باسا کوم ملک سلطان خبر شو کنه نو په ایمان چې وګورل باندې شي چې لا شي تاسو کو چې دا یو باسا دا سوجې زو باسا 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 انا فن جيب لك يا قرش دارك وين جيب چتا بلوز ما تا پټو کې چې دلته ملک راغلي هاو چاله شل زر روپے ور کوي چاله 5000 روپے ور کوي بالکل دار دوی تا ته دي ملک څه پته دي دا کم زين راغې چې اسمان را پرې وته اوار وړو اخر دا دي سوکو ملک صاحب دا یو زينم نظر راغ دا ستا د پر زوال نه ادا یو پورتون سړی دی پوچوږي ته څوک سلام لورږي بس 5000 روپے ولې ورګي یا په ګوره پکړه ته چې د پیسو نه بغیر په برسره نه نظر راځي نه انسانيت په دنیا کې خري بل بس پیسو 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 تاسو لپاره په ماده کلی ځواني دا کلی ملک سلطان خو غرس ته بو برباد ته صرف تاسو ربا یو ته او یو دلته چیران غراځي خان تاسو لی بس باندې څه په قدر کې نه تاسو چې کم دي نو موږ ته پانه تیار را موږ ته سانه قدر عزت کو او ته بیا په موږ سترګې رو باسي په دې خو مال کار راځي کنه چې ته ماته دا بل بن یادې دا دې سوکو دا خو اس نه زپد نام نشم زما د سون عمر پاجا دار له تبو بر السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم السلام ملک صاحب پلوی غضب اولی دلی می اوسو شانت ملک پیدا شوی دی او ما په بوساړه کې کار کوم دانی می بوساړه څخه ځکه نیمه پیسې تا او نیمه زما دا بکی کیسو اوره ولې دا ملک سلطان د مرګ مورې دلی دی چې جهدا زما او نیمه په کې غالي دا دې سوکو هر سوکې دې ملک سلطان زاسا او پی جنم نه وځم ملک کمزو نن فن دې جی ملک دا سکار دې خجی دا ملک ته ورسې چې دا زما لپاره اوس یو غضب جوړي صحیح دی دا څه کار وکړه
لارشا او ارزه کی چرګی کدا ټوپک ولې پدې سټکی دا او دی اجرې ته راول شابه دا دلانم ملک له شابه کینه ته کینه الله بخیر کی ملک سب دې غضب نه مخلاص کا دا راته وای کنه چې دې ملک سي شخصیت شته زه خپل ځوان دی یا ځوان خو غشت دی داجی دا چی دروالی دا سي پسند پر غزر واستې وی ام دا سره خلاص شي دا سره خلاص شي ملک سلطان پس روانیم کنه چې تاسو حکم د مال نغد پیسې راکړی څنګه او دې ملک څنګه جوړ شو او کنه مالم 5000 راکو دا څه کار دی دا ورزو او صلا و سره کو چې هغه مونږ ته سووي بس ما خبره زه چې ورزو راځم راځه ملک سی دیل نا وخت یې نه کو دغه مکه ان شاء الله اوس په زر راوړي ها خدای پاک انوانن پنن جاخره کړه پښیم بودی خدای را ولی السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم السلام څنګه سره بخښه السلام علیکم کینه کینه یاره که دا ما سفولې شي شو وای یو جوړ ته پاتې شو کنه ستاسو راځه په جلدی کې وی کنه ستاسو راځه کینه کینه بس خبرې مکوا ملک صاحب دا څه کار دی کنه چې ملک راغلی ولی ونی ملک دی څه مطلب نو مطلب دا چې موږ بس زیاته راغی په سیم راکړي او راته وی چې سیم ما بس ګرځي او قسم بری کنه لکه مطلب دا چې ما خوایې تاو تا غاله کی خو نو غاله می داسه کی نه خو ملک سیمو ما و ته ویل تا مې نه زړه غږ سلا خو تا سلا غلو خل تاثیر زر ډیر خپې جنم لالی چی سنا سې ایڈوانس پر دې غشتې اورې ګیو منټ دره ته ګل جان چارلی چې تاسو له صدر کړی ګولې یاره مال خو 5000 را کو ماته وچ د نن پس زم ملکی و هغه ملکی نه منم و دې قتل و دې قتل دا کونډه خپل دې وکښه تاسو دا وګیته کې خلک نه کو ټول مرابانه سړی ځان وخوري کنه نه بیا تاسو وې نه جی ماړن شو ملک سي ملک سي خپکیګه مو تا چې سن مل غنیم خرج کړ یو روپیه دا کړی او دا کوم ځای نه راغی ما دې دا دې لزم په راته لزرا دا چې کیو شو تاسو دا نسمن خلک نه کنه کو ټول مردا خلک دا ارس درکې کنه او تاسو دا ایرین لري دې شون پورې مرخ کړی مړی کنه خدا را تاسو وې تاسو ملک سي بو مرخ کم دی ملک کم دی خوش دا ویم چې غو سړی غواړه دا پیسې نه کوي ته باندې کی او کو غم لک دی تاسو غم مکه موږ ته چاو منو ای مانن پر ملي ګرې ان شاء الله اوس په ارزه کې جوس پر راولي ها کینې ملک یو پیسې یو تر خیر ملک دا له حقنا کوم دا ملک منو بل نه منو ملک سی بو وې زما بغیر اجازه ته بسم نه کوي خلک بدمشیم کوي او جی زال لا دی راولي خو چې دا دې سو کو دا څه کار دی کنه یو خفاتکم دغه ملک سلطان د ختمی دوه وزیر علي دا خو بالکل صحیح ده یا جما ملکی وای او دا راز مشرور وای چې مو سلام علیکم سلام ملک سلطان علی ګریم وی د لاسونی سو د موجری ته راواله جوای د کم چې ته لارې سپې و چې ما ته فټه وا چې ما بوزي نو ته ما ته د وجه ملک سلطان خو زه په دې تا کمی سو وی زه موجری ته نه راواله زړه زم نو په تا کې زوري راشه ما بوزا ګومر زم کنه سره موږ ګران کار خو نه زه یو کو نه دي هغه کنه نه کو دي کوي راشه ما خو کلو پات کې وسره ها وین زه به کې حکم جمع ملکه ته او واجب بدلو کوم خرکه بجا کوم ته ته سکی ما نه و ملک سیبو ها یره خدا واده دی لاره وکنه نو خدای شتم ستا غلام به بس قلت چال کنو سیاست بکو او دا ملک دا ختمو بیت زما پاتے کی او زما دان لس خارف سادا آغانا بس خو هم ردی و یو طرف تکو او ملک بم یو سیر تکو بس بانا برنگ و راج کو پستول گونه بینه سیدا یو دل او دو اختارا راتا شو پی وردو راتا شو ما خو پانمارا کی پیدا را یرا ملک سے کوئی ساری میلے گر ری دو گیم تیو شی چی ناستی و ناستی و نمالک شتا نیغا ساری شتا اگه نم کن ما پاسه تلی دیگه نیم مخت شم مخت مخت کی نم ملک کی تو خد جو ملک سیبا والا اس پری پتو لگه نکنه ملک سیبا شی جی ساری میلا بستا ساری گو لی نختی گو لی خیال کوا بوی شیر بیر کم کنا مردا ملک کی نم یو ملک دا ملک تی او جا دا ملک تی دا رتو یا ملک رو تر کمه لا هی سشی چې ته دلته راځو زما خلکو له شل زرا ډیر زرا پنځه زرا دا ولې ما خلی به ګونه دی والی دی ملکی مې له خدمت کرا کټ پټ ملکی علاقه پرې دا علاقه خالی کوا دا خو با علاقه زه خالی کوم چې دا کله ما مخ یو بل ته وګورو نو پته به ولېږي چې ته ملکی کو زه ملکی وي خپل مخ ته پکتو کې ګنا نشتا ای په نظر کې صاحب نبی رحمانا او خپل مخ ته پکاتو کې ګنا نشته د دې اوره ملګا
رحمان بابا بیا دام بیری کلی مخت پکتو کی گناشتا در رحمان نظر جدا دی ستا جدا که جدا جو که یو زیدی نه تا گورم نبرا تا گوری بس خلاقه خالی کوا و ملکی را تاوالا کوا و تختا بلکل ولی نبو نظر با یو بلتا مخت مخت نبس ریده کنه نظر و ایه السلام علیکم وعلیکم السلام دا دنیا مولم چی کم دی دا ملک ندی او ملک سم دا شدی آنن پانی جی ملک سم ورشا غفر دا جالو بسا ملک جیم فریدم دیا بای کرام شم خیر دی ام اب نه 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 ورشا ملک سم دا شدی ورشا غفر دا جالو بسا دا واتا پلیکا آها بند بند دراشه دارا تو سو ہے کنا مان داتا پوسو تے دا سوق دے دا سوق ملکے دین دے سرونو نہ خلاص کا دا دے مخلوق گورو دے